नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत फातिहा आयत नंबर 28 और 20। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यद्रिब मसलन मा बऊदतन फमा फ़ौक़हा फ़अम्मल लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम व अम्मल लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरन व मा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन अल्लज़ीना यनक़ुदूना अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िही व यक़तऊना मा अमरा अल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदूना फ़िल अर्दि उलाइका हुमुल ख़ासिरून। रबत द 13 आयत सरदा दे ची मख्की आयत के अल्लाह पाक चैलेंज वर्कड़ो ची तासो रावड़े दे पशानियो सूरत के तासो पदे की कुरान के शकी चिदा दे इंसानी सोच न जोड़ दे न रोड़े कहना दे पशान तासो इंसान नहीं कहते पशानियो सूरत रोड़े चैलेंज वर्का अल्लाह पाक चैलेंज हुआ कबलो लेने शो नागी पके बिया कुरान की बिया इतरादात शो रोकल और कुरान पर मजमून के चकम दे के अल्लाह पाक द कुरान के द मिसालों ने बयान करी ने पागे बांधे इतरादात अगी शो रोकल पर कुरान के खान चिदा खुद कुरान द अल्लाह किताब दे द अल्लाह कलाम दे नबिया पदे के द जो ला ज़िक्र वाले दे पदे के द माशी ज़िक्र वाले दे द हकीर सिजुना दी द कीड़े मकोड़ी दी नदम कमजोर सिजुनो ज़िक्र वाले अल्लाह कुरान के कई दासे खुदा बंदगान दी द हकीर सिस कदे कमाश डेर हकीर हम दे खुदा के तख्लीक तक गोर सोच वर्ताओ का फिक्र वर्ताओ का द खुदा अल्लाह मखलूक थे खालिक अल्लाह दे अल्लाह जो कड़ी दी कना खुदा वर्कौट सोना वर्कौट न वर्कौट इस तख्लीक पे एतबार सरदागी जोड़ोल भी डेर करान दी पर इस बात दगट सिजुनो लेकिन मिसाल वजह पेश कम अति डेर गट थे जोड़ोल आसानी पर इस बात माशी कना माशी की खुद देखिए हमारा टोल सिस्टम है चकम पाती की दे माशी की मौजूद दी और माशी के चकम सिस्टम ही दे पाती की निश्ता दे गोरे भले माशी के स्पक पीदी दाती सलोर्ख पीदी माशी वजर पकिस्ता दे और पाती की वजर निश्ता दे औला के राती सोना अरगान दी ना माशी की में मौजूद दी द तख्लीक बैद दी माइक सोना च माइक्रो की वर्कआउट की दागे आग दागे जोड़वल ग्रानी की बिया गट से जोड़ल आसानी वर्कआउट से जोड़ल दागे तख्लीक ग्रानी खबिया दागे मौजूद पर माशी के अल्लाह कम सिस्टम ही लगे बोली दी गोरा पाए के डाइजेस्टर सिस्टम था निज़ाम इंहिज़ाम खुराक कई दागा दागे जो से बदन जोड़ेगी वीना रखागी चुस्कई इंसान ना अदागे ना जो से बदन जोड़ेगी आवाज़ पकिश्ता अलवतल पकिश्ता हरकत पकिश्ता मतहरक दे खबल दागे द सुगनी की सलाहियत दागे द सुन्नी की सलाहियत पकिश्ता लितुल सलाहियत पकिश्ता कतो सलाहियत स्त्रगिश्ता को गुनश्ता दागे बाकायदा जब अश्ता आवाज़ दागेश्ता दे और अदा सोना सिस्टम पकी दी खदागे तौलीदी सिस्टम पकिश्ता बची पैदा की अगा सिस्टम पकिश्ता दे खदागे द सोच सलाहियत नर्व सिस्टम पकिश्ता दे देखिए दास का गवालू सीधा ना जो पीछे जुदा माँ पर सपेरा रवाना ना गदर हो दांगी सोचने की सलाहियत पकिश्ता करा फिक्र पकिश्ता करा न दा अगबरा द माशी के तसड़े सोचुगी का ना द माशी ना अगद अल्लाह नूर ज़्यादा सन्ना आई और कारीगरी दे पाए कि अल्लाह पाक पाए कि कम सुमरा पत अजीबा हुस्न तख्लीक थे अल्लाह पाक दगा रंगी दास कीड़े मकोड़े जो सोना कमजोर है दागे ना वर्कोटे जो जोड़ेगी अगर दागे पर इसमत दागे तकनीक में गिरान दे और अल्लाह तो सब गिराने दी अल्लाह हुकुम फयकून ज़ात थे ना अल्लाह फरमाए अल्लाह खुदा का तरफ नहीं तले देखिए दे याद की देखिए खुसरत दागे मिसाल बयान नहीं चे अल्लाह ला नदीन हया या शर्म नवर्जी अयद्र मसलमा बऊदतन चे बयान की मिसाल द माशी इन अल्लाह ला यस्तही अल्लाह ला हया नवर्जी शर्म नवर्जी पदीसीज बांधे चली बयान की मिसाल द माशी फमा फ़ौक़हा या द माशी नम कमज़ोर है सीज द माशी न ज़ियाद पर कमज़ोर थे के हकारत के अगर बयान की दागी मिसाल अल्लाह पाक फ़अम्मल लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम न पसा के आसान चे अगर ईमान वाला दी अगी दा पोईगी अगी दा इल्म दे चिदा कुरान या दे कुरान की चिदा के मिसालों बयानी की दा हक़ दी तरफ अखपल नज़म दरमना चनादिल शिवी दी वअम्मा लज़ीना कफ़रू अवा कसान चे काफिरान दी फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला नगी वही सदा अल्लाह पाक इरादा पदीसीज बाशिदा मिसाल बयान करे दे अल्लाह से इरादा लरी सब मकसद अल्लाह पाक चिदा मिसाल बयान हो
یدل به کثیرا په دې خبره سره دا کسان نورم گمراه شي او گمراهي نورم سیوا شي چې څومره د الله په مثالونو کې دي نکتهچیني کوي او تنقیدونه کوي د الله په ذات د الله په کلام باندې نو دومره گمراهي د هغې سیوا کېږي ویهدي به کثیرا او هدایت په ډېر زیات چې کوم کسان هدایت یافته دي ایمان والا دي هغې وي دا د حق دی د الله طرف نه دا د الله کلام دی د هغې هدایت نورم سیوا کېږي وما یدل به الا الفاسقین او په دې نه گمراه کېږي څوک هم پرې نه گمراه کېږي الا الفاسقین مگر فاسق سړی بدکار سړی الله په دې باندې د الله په دې احکاماتو د الله په دې مثالونو باندې هغه سړی گمراه کېږي چې هغه فاسقي هغه د الله نافرمانی فاسق څه ته وایي فاسق د فسق نه وته دی فسق څه ته وایي فسق په لفظي معنا دی دا وتل او په اصطلاح شریعت کې په د قرآن په احکاماتو کې چې د ذکر کوم ځای کې راغلی دی په اسلام کې نو د دې نه مراد چې د الله د اطاعت نه وځي هغې ته فاسق ویلی شي او چې کوم د الله د احکاماتو نه د الله د اطاعت نه وځي د الله نافرمانه شي دې ته فاسق ویلی شي قرآن کې د فاسق د کافر دپاره استعمال شوی دی او د مؤمن ګناهګار دپاره استعمال شوی دی زیاتره علما ته دلته دغه مقصد اخلي چې مؤمن ګناهګار چې کوم سړی د ګناه مرتکب وي ګناه کبیره مرتکب وي او د هغې نه توبه نه وباسي یا دې ګناه صغیره ګناه کوي خو همیشه کوي نو دا فاسق ته علما لیکي او کوم سړی چې بیا دا ګناه کبیره جهرن کوي علانیتن کوي د خلکو په وړاندې کوي په فخر سره کوي په جرأت سره کوي نو دې ته بیا علماء فاجر لیکلی دی فاسق او فاجر دا دوه لفظ استعمالیږي په شریعت کې اصطلاح کې د علماء په اصطلاح کې ډېر استعمالیږي الله دا غي ذکر کوي چې په دې آیاتونو په دې د الله په دې مثالونو باندې هغه سړی گمراه کېږي چې هغه فاسقي د الله نافرمانی الذين فاسقان کوم دي څوک دي هغه دي ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه چې ماتوي د الله وعدې لره پس د هغې نه چې دي مضبوطه کړه دا وعده الله سره وعده وکړله د هغې نه پس دي دا وعده ماته کړله دې نه مراد کوم وعده ده الله سره چې دي کړې ده نو دا د روز ازل وعده ده چې کله الله پاک په ازل کې دا ټول ارواح الله را پیدا کړل ارواح دا ټول د قیامته پورې څونه چې پیدا کېږي خلک د دې ارواح الله مخکې نه پیدا کړي دي او هغه ارواح الله پاک متشکل کړل او الله پاک د خپل ځان مخې ته ودرول او الله ته تپوس وکړو الستو بربکم آیا زه ستاسو رب نه یم الله ته باقاعده دوی متشکل کړل او تپوس یې وکړو چې الستو بربکم زه ستاسو رب نه یم نو دوی وو یا الله ته زموږ رب یې بالکل خدایه ته زموږ رب یې دا دوی وعده وکړه الله سره او دا الله سره دوی خپل وعده مضبوطه کړه معاهده ورسره وکړه چې الله موږ تا منو ته زموږ رب یې خو چې کله دنیا ته رالل نو دوی هغه دنیا کې هغه وعده ماته کړله او د الله د ربوبیت نه انکار وکړو د الله د الوهیت نه انکار وکړو د الله د ذات نه انکار وکړو نو بس دغه وعده ماتول دي چې الله سره وعده دي ماته کړله ویقطعون ما امر الله به ان یوصل او قطع کوي فاسقان هغه دي چې دوی قطع کوي هغه څیز چې الله حکم کړی دا تاسو ورولې هغه دوی قطع کوي هغه څه دي هغه رښتې دي الله پاک ویل صله رحمي کوي رښتې مضبوطې کوي یو بل سره رښتې جوړې کوي دوی رښتې قطع کوي رښتې پرې کوي دوی نو دا رښتې پرې کول دا د الله په نسبت باندې یو ډېر غټ جرم دی ګناه ده دا ګناه کبیره ده ځکه چې الله پاک کله رحیم پیدا کړ الله پاک ورسره دا وعده کړې وه چې زما د قسمي په ذات خپل باندې چې کوم کس تا قطع کوي زه به د خپل رحمت نه قطع کوم چې کوم تا پرې کوي زه به د خپل رحمت نه پرې کوم او کوم کس چې تا جوړوي یو ځای کوي زه به د خپل رحمت سره یو ځای کوم نو دلته الله پاک وایي دا فاسقان هغه دي چې دوی قطع کوي رشتو لره یعنې خدای ورته وایي چې دا جوړوي دوی جدا کوي او یفسدون فی الارض دوی فساد کوي په ځمکه کې د ظاهره خبره چې رشتې قطع کېږي فساد هم پیدا کېږي په ځمکه کې رور د رور سره دښمني کوي پلار د زوی سره زوی د پلار سره خپلو کې رشته دارانو کې بل سره دښمني پیدا کوي فساد پیدا کېږي په ځمکه کې او چې کله صله رحمي وي نو امن یې په ځمکه کې اولئک هم الخاسرون دا کسان په نقصان کې دي ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضة بشک الله پاک ته حیا نه ورزي د هغه نه چې بیان کې مثال نماشي فما فوقها یا زیات تماشي نه په حقارت کې فاما الذين امنوا پس کسان چې ایمان لري فيعلمون انه الحق من ربهم ناغي پوهیږي چې دا حق دی در خپلنا واما الذين كفروا کسان چې کافران دي فيقولون فسوای ماذا اراد الله بهذا مثلا صدا اراده الله پاک په دې باندې مثال ويدل به كثيرا ويهدي به كثيرا گمراهي کی په دې سره په دې مثالونو د الله سره د الله په دې آیاتونو سره ډېر خلک او هدایت وي په دې سره ډېر خلک اما
يدل به الا الفاسقين او نه گمراه کیږي په دې باندې مگر فاسقان الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه هغه کسان چې ماتي وعده د الله سره پس هغه نه چې دوی وعده کړی الله سره ويقطعون ما امر الله به ان يوصل قطع کوي هغه چې امر حکم کړی الله پاک دي ته چې دا تاسو ور ولې تاسو جوړ کې او يفسدون في الارض فساد پیدا کوي پس ما کې اولئک هم الخاسرون دا کسان په نقصان کې دي وما علينا الا البلاغ